ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. یا فیزان کې چې دا کوم ماشومان نومونه ځخلم اول دا هپز والا نومونه بیا د ترجمه والا بیا د ناظرې والا نو ار یو کس پر راضی او حضرت شیخ سے بلاوی پسر باندې لاس راکا کې بیا برادی په خپل ځای باندې بیا کېنه واپس شیخ کلیپ ته برانه لري. Thank you.